مدینه منوره کې پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره صحابه ملګری دي چې کله د کلی سره ووتئ د کورو څخه د لارې په اړه یو امبار دی لکه زموږ استاسو په ترتیبو کې امبار غورځول سوی دی چې کله امبار غورځول سوی دی نو دې امبار باندې د بزې بچی پروت دی د هغې دا غوږونه هم پرې سوي دي او هغوی بدبویه سوی هم دي او هغوی بې سا سوی هم دي هغوی ټوله خراب سوی دي نه پیغمبر علیه الصلاة والسلام صحابي ته وایي من یشتری هذا بدرهمین دا د بزې بچی څوک په یو درایم باندې رانیسي نو هغه صحابه ورته وایي د الله رسوله دا خو چې ژوندی یې هم یې څوک په یو درایم نه رانیسي دا چې کله بې سا سوی هم دي او بدبویه سوی هم دي او د هغې اندامونه هم پرې سوي دي د دې د بدبویي څه څوک په لاره کې تېرېدی نشي نو څوک به یې رانیسي پیغمبر علیه السلام څه ورته وایي ورته خلکو زما په خدای قسم لکه ستاسو په دماغ کې چې څومره دغه د وزې بچی بې قدره او بې قیمته دی دغه دنیا دغه مال او دولت د الله تعالی په دربار کې در دې څه زیات بې قدره قیمته دی پیغمبر علیه الصلاة والسلام به پر هر تعلیم باندې د صحابه متعلق دا کوشش کاوه چې د دنیا څخه آخرت ته فکر حضرت سعد بن معاذ شهید شوی و مدینه کې د دې څه دوې و درې و پنځه ورځې بعد پیغمبر علیه السلام مسجد نبوي کې ناست دی صحابه ناست دي نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته په تحفه کې یو دسمان رالی چونکه هغه کې شایسته جوړېدل دي د هغه وخت بهترینه کپړه ده نو صحابه یې په لاس کې داسې چې څومره بهترین جوړېدلې دي څومره نرم دی څومره شایسته دی نو پیغمبر علیه السلام سره دستي دا خوف پیدا سو چې داسې نه وي چې په دماغ کې د دنیا محبت راسي دا دسمال دنیا ده برسور ته وایي والله لمنادل سعد بن معاذ احسن من هذا في الجنه په خدای قسم چې سعد بن معاذ ته الله تعالی د شهادت په خاطر په جنت کې کوم دسملونه ورکو هغه در دې ډېر شایسته دي نو د صحابو ذهن دستي د دنیا څخه چاته اړول اخرت ته اړول نو د پیغمبر علیه الصلاة والسلام تعلیمات او تربیت داسې وو نو چونکه حضرت ربیعه بن کعب اسلمي دا د پیغمبر په تربیت کې